बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خوشاله اوسئ. راځو په اووم لیکچر کې د عمومي حجرې ترانسپورت تھرو سیل ممبرین یا د سیل ممبرین یا د حجروي غشا د طریقه انتقال یا لیک باندې خبرې کوو. د حجروي غشا څخه د موادو انتقال لپاره د دوه اساسي میکانیزمونه شتون لري چې یو پاسیو ترانسپورت میکانیزم دی او بل چې کوم دی هغه اکټیو ترانسپورت میکانیزم دی. راځو اول پاسیو ترانسپورت میکانیزم ته. پاسیو ترانسپورت میکانیزم د غلظت د ذراتو یا چارجداره ذراتو په اوږدو کې د موادو انتقال د منفعل انتقال څخه عبارت دی. دغه نوع انتقال همدارنګه د ډیفیوژن په نوم باندې هم یادېږي. دغه ډول انتقال انرژي ته اړتیا نه لري. دغه ډول انتقال د اوبو د جریان په لوري لامبو وهلو په شان وي. یعنې یو څوک چې په اوبو کې د پورته نه ښکته خواته حرکت کوي همدغسې دغه یو منفعل انتقال دی، انرژي پکې نه مصرفېږي. په پاسیو ترانسپورت کې مواد د لوړ غلظت لرونکي ناحیې څخه د ټیټ غلظت لرونکي ناحیې په لوري حرکت کوي. په عمومي ډول سره بیا پاسیو ترانسپورت چې کوم دی دا بیا په نورو ډولونو باندې ویشل شوی دی چې یو سمپل ډیفیوژن تھرو لیپټ لیر دی، دویم سمپل ډیفیوژن تھرو پروټین لیر دی او دریم فیسیلیټیټډ اور کیریئر میډیټډ ډیفیوژن دی. او کله کله ځینې کتابونه دغه A او B یا اولنۍ او دویم دغه برخې چې کوم دي د سمپل ډیفیوژن لاندې مطالعه کوي او بلې چې کوم دی فیسیلیټیټډ په ډول. نو که چېرته موږ او تاسو سمپل A او B برخې یو ځای ووایو هم ښه خبره ده او که بېلې بېلې ووایو هم ښه خبره ده. یعنې پاسیو ترانسپورت میکانیزم په عمومي ډول سره ځینې کتابونه په دریو برخو ویشي او ځینې کتابونه یې بیا په دوه برخو باندې ویشي. سمپل ډیفیوژن د حجروي غشا د دواړو هر یو شحمي طبقې او پروټیني طبقې له طریقه واقع کیږي او فیسیلیټیټډ ډیفیوژن د حجروي غشا د ناقرو پروټینونو په مرسته واقع کیږي. په دې توګه ډیفیوژن تر درې عنوانونو لاندې ما مخکې ویل چې مطالعه کیږي. حجروي غشا شحمي طبقه یوازې په شحمو کې منحلو موادو په وړاندې د نفوذ وړ ده، مثلا اکسیجن، کاربن ډای اکساید او الکول او نور مثلا ویټامین A، D، E او K. د حجروي غشا د شحمي طبقې د لارې ډیفیوژن یا انتشار په شحمو کې د موادو د انحلالیت سره مستقیم متناسب دي. د حجروي غشا پروټیني طبقه یوازې په اوبو کې منحل موادو په وړاندې د نفوذ وړ ده، مثلا الکترولایټونه، ګلوکوز، همدارنګه کوچني مالیکولونه او کوچني آیونونه د غټو په نسبت په اسانۍ سره ډیفیوژن کوي. د غټ چارج لرونکو موادو په نسبت کوچني چارج لرونکي مواد په اسانۍ سره ډیفیوژن کوي. مثلا کلسیم ډیفیوژن سوډیم په نسبت آهسته دی یا سلو دی. د ډیفیوژن ترڅنګ پاسیو ترانسپورت ځینې ځانګړي ډولونه هم لري چې مثلا د هغې له جملې څخه ځینو نه باید یادونه وکړو چې بلک فلو ده چې انشاءالله وروسته به تشریح شي. دا تاسو ګورئ چې د کیریئر پروټین یو اولنی سټیج دی دلته داخل شوی او بیا په دویم سټیج کې بالکل حجرې ته داخلیږي. اوس سپیشل ټایپ اف پاسیو ترانسپورت ما ویل چې د هغې یو
ښه مثال چې کوم دی هغه بلک فلو ده، فلټریشن دی او اسموسس دی. بلک فلو ته راځو. بلک فلو د لوړ فشار لرونکي ناحیې څخه د ټیټ فشار لرونکي ناحیې ته د موادو د ډیر مقدار ډیفیوژن ته ویل کیږي. ښه مثال یې په سږو کې د تنفسي غشا څخه د غازاتو تبادله ده. په هوایي کڅوړو کې د اکسیجن قسمي فشار نسبت د هوایي کڅوړو د شعیره اویو یا کپیلریز د وینې د اکسیجن قسمي فشار ته زیات وي. نو همدارنګه اکسیجن د هوایي کڅوړو څخه وینې ته حرکت کوي. همدارنګه د کاربن ډای اکساید قسمي فشار په وینه کې نسبت هوایي کڅوړو ته زیات وي. نو کاربن ډای اکساید د وینې څخه هوایي کڅوړو ته حرکت کوي. دا د بلک فلو په نوم سره یادېږي. فلټریشن دویمه د سپیشل ټایپ د پاسیو ترانسپورت دی. د لوړ هایدروستاتیک فشار لرونکي ناحیې څخه د ټیټ هایدروستاتیک فشار لرونکي ناحیې ته د اوبو او حل کېدونکو موادو حرکت د فلټریشن په نوم یادېږي. هایدروستاتیک فشار د مایع د وزن په واسطه منځته راځي. د فلټریشن پروسه په شعیره اوو کې یا کیپیلریز کې لیدل کېږي چیرته چې د وینې څخه بین الخلالي مایع ته د منحله موادو سره یو ځای په مایع کې حرکت ترسره کېږي. همدارنګه فلټریشن پروسه د پښتورګو په ګلومیرولونو کې هم واقع کېږي. درېیمه چې کومه ده هغه اسموسس دی. اسموسس د ډیفیوژن یو خاص ډول دی چې په دې ډول تعریف کوو. د یو نیمه قابل نفوذ غشا د لارې د ټیټ غلظت لرونکي ساحې څخه د لوړ غلظت لرونکي ساحې ته د اوبو د مالیکولونو او یا کومې بلې حل کوونکې مادې یعنی مایع د مالیکولونو حرکت او تیریدل د اسموسس په نوم یادېږي. نیمه قابل نفوذ غشا یوازې اوبه او یا کومې بلې حل کوونکې مادې واټر اینډ ادر سالوینټ ته د تیریدو اجازه ورکوي. همدارنګه باید یادونه وکړو چې د اسموسس په پروسه کې نیمه قابل نفوذ غشا منحله موادو یا سلوب ته د تیریدو اجازه نه ورکوي. د سیل ممبرین د یوې خوا څخه بلې خوا ته د اسموسس عملیه بیا په عمومي ډول سره په دوه ډوله باندې ده. یو انډوزموسس ده او بل اکزوزموسس. انډوزموسس د حجرې داخل ته د مالیکولونو حرکت ته ویل کېږي او اکزوزموسس د حجرې څخه بهر ته د اوبو د مالیکولونو حرکت ته ویل کېږي چې تاسو په دې شکلونو کې ګورئ. تاسو ګورئ دلته مایعات زیات دي او منحله مواد کم دي او دلته مایعات بیا زیات دي او منحله مواد زیات دي او مایع کم ده. نو مایع چې کومه ده په دې طرف به انتقالیږي. لکه بیا په دې شکل کې تاسو ګورئ ګوره مایع ټوله دې خوا تللې ده، د بي برخې ته تللې ده. راځو اوس اسموټیک پریشر. اسموټیک پریشر یا اسموټیک فشار هغه فشار دی کوم چې د اسموسس پر مهال په یو مایع کې د منحله مادې په واسطه پیدا کیږي. کله چې اوبه یا بل حل کوونکي مواد د ټیټ غلظت څخه لوړ غلظت لرونکي ساحې ته تیریږي، په دې وخت کې په لوړ غلظت لرونکي ساحه کې منحله ماده په حل کوونکي کې حلیږي. دا یو فشار منځته راوړي او همدغه فشار د اسموټیک فشار په حیث باندې پیژندل کېږي. په نورمال ډول اسموسس په موده کې د اسموټیک فشار د اضافي مایعاتو د حرکت مانع ګرځي. کلویډل اسموټیک پریشر. کلویډل اسموټیک پریشر هغه اسموټیک فشار دی چې په بدن کې د کلویډي موادو په واسطه منځته راځي. انکارټیک پریشر هغه اسموټیک فشار دی چې د پلازما د فلویدي موادو یعنی پروتینونو په واسطه څرګندېږي او تقریبا 15 الی 28 ملي متر د ستوني سیمات دی. انکارټیک پریشر انکین ناخیستل. انکارټیک د انکین ناخیستل شو. انکین معنا پروتین
نو هغه فشار چې په مایع کې د پروتونونو په واسطه باندې منځته راځي. راځو اکټیو ترانسپورت. اکټیو ترانسپورت یا فعال انتقال د کیمیاوي یا برقي او یا هم کیمیاوي برقي ذراتو په لوري یا په مقابل کې د موادو د حرکت څخه عبارت دی. فعال انتقال په سین کې د اوبو د جریان په خلاف لوري یا مقابل لوري لامبو وهلو سره مشابهت لري. یعنې په څوک په اوبو کې لامبي په سین کې نو د پورته خوا چې څوک د کوم څه چې اوبه حرکت کوي د دې په مقابل لوري چې مثلا اوبه ښکته روانې دي او شخص پورته لامبو وهي نو دلته به بیا ډېره انرژي مصرف کېږي. یعنې دا یو فعال انتقال دی په دې کې انرژي مصرفېږي. راځو د اکټیو ترانسپورت او فیسیلیټیټډ ترمنځ توپیرونه وایو. اکټیو ترانسپورت ویز فیسیلیټیټډ ډیفیوژن. د اکټیو ترانسپورت ناقل پروتونونه انرژي ته ضرورت لري په داسې حال کې چې فیسیلیټیټډ ډیفیوژن ناقل پروتونونه انرژي ته ضرورت نه لري. دویم په اکټیو ترانسپورت کې د موادو غلظت د کیمیاوي یا برقي کیمیاوي ذراتو په لوري انتقالیږي په داسې حال کې چې په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن کې د موادو د غلظت یا کیمیاوي برقي ذراتو په اوږدو کې انتقالیږي. یونیپورټ اینډ سیمپورټ. یونیپورټ اینډ سیمپورټ په فعال انتقال کې هر ناقل پروتین کولی شي یو یا د یو څخه زیات مواد د سیل ممبرین د یوې خوا څخه بلې خوا ته انتقال کړي. هغه ناقل پروتین چې یوازې یوه ماده انتقالوي د یونیپورټ په نوم یادیږي. همدارنګه یونیپورټ پمپ هم ورته وایي او هغه پروتین چې د یو څخه زیات مواد انتقالوي د سیمپورټ یا انټي پمپ په نوم یادیږي. هغه مواد چې د فعال انتقال په واسطه انتقالیږي په آیونیک او نان آیونیک شکلونو وي. هغه مواد چې په آیونیک حالت وي مثلا لکه سودیم، پوتاشیم، کلسیم، هایدروجن، ایوډاید، کلورین. هغه مواد چې په غیر آیوني حالت کې وي لکه مثلا ګلوکوز، امینو اسیدونه، یوریا وغیره. ټایپ اف اکټیو ترانسپورت ته راځو. ټایپ اف اکټیو ترانسپورت چې کوم دی دا په دوه ډولونو باندې ویشل کېږي. یو پرایمري اکټیو ترانسپورت دی او بل چې کوم دی هغه سیکنډري اکټیو ترانسپورت دی. پرایمري اکټیو ترانسپورت او سیکنډري اکټیو ترانسپورت. راځو primary active transport of sodium potassium pump. د انتقال میکانیزم دې ډول دی چې کوم انرژي په مستقیم ډول د ATP د ماتېدو څخه ازادیږي. د انتقال په دې طریقه کې ټول هغه مواد کوم چې په آیونیک حالت قرار لري لکه سودیم، پوتاشیم، کلسیم، هایدروجن، ایوډاید او کلوراید د حجروي غشا د یوې خوا څخه بلې خوا ته تیریږي. راځو اوس د سودیم او پوتاشیم ابتدایي فعال انتقال باندې خبرې کوو. سودیم او پوتاشیم د حجروي غشا د یوې خوا څخه بلې خوا ته د یو معمول انتقال پروتین په منځګړیتوب سره انتقالیږي. دا معمول انتقالي پروتین د سودیم پوتاشیم پمپ په نوم یادیږي. دغه پروتین دارنګه سودیم پوتاشیم ATPase پمپ او یا سودیم پوتاشیم ATPase په نوم یادیږي. سودیم پوتاشیم پمپ سودیم د حجرې داخل څخه د حجرې خارج ته انتقالوي او پوتاشیم د حجرې د خارج څخه داخل خواته انتقالوي. سودیم پوتاشیم پمپ د بدن په ټولو حجراتو کې شتون لري. دغه تاسو یو شکل دلته ګورئ. سټیج 1 انټراسیلولر فلوید سودیم داخل شو او ایکسترا سیلولر نه ورته داخليږي. همدارنګه دلته بیا پوتاشیم خارجيږي، سودیم پوتاشیم خارجيږي او دلته بیا ایکسترا سیلولر فلوید برخه ته
چې دغه موږ او تاسو سیل ممبرین برخه فرض کو دغه نو سوډیم خارج شو او پوتاشیم حجرې ته داخل شو داخل ته راځو د کلسیم ایون په انتقال باندې همدارنګه د هایدروجن ایون په انتقال باندې هم خبرې کوو د کلسیم ایون په فعال ډول د حجرې داخل څخه د حجرې خارج ته د کلسیم پمپ په واسطه انتقالیږي کلسیم پمپ د یو جدا ناقل پروتین په واسطه فعالي همدارنګه د کلسیم ایون انتقال په صورت کې انرژي د ټي پی څخه لاسته راځي کلسیم پمپونه په خپل د حجرې په ځینو ارګانلونو کې مثلا په عضلاتو کې سارکوپلازم ریټیکولم همدارنګه د ټولو حجراتو مایټوکونډریا کې موجود هایدروجن انتقال ترانسپورت اف هایدروجن ایون هایدروجن ایون په فعال ډول د یو ناقل پروتین په واسطه انتقالیږي البته د حجروي غشا د یو خوا څخه بلې خوا ته چې دغه ناقل پروتین د هایدروجن پمپ په نوم یادېږي د هایدروجن ایون د انتقال په صورت کې هم انرژي د ای ټي پی څخه په لاس راځي البته د ای ټي پی ایس د فعالیت په واسطه هایدروجن پمپونه په دوه مهمو عضو یا غړو کې وجود لري کوم چې ځینې وظیفوي ارزښتونه لري او دغه بیا مثلا عبارت دي له سټامیک یا معدې څخه هایدروجن پمپونه د معدې په جداري حجراتو یعنی پریټل سیل کې وجود لري او د ایچ سی ایل یا هایدروکلوریک اسید په جوړولو کې داخل دي دویم کډنی یا پښتورګي کې شته د پښتورګو په ډیسټل کانولیټډ ټیوبول او کلیکټینګ ډکټ په اپیثیلیل سیل کې هایدروجني پمپونه وجود لري او د وینې څخه تشو میتیازو ته د هایدروجن ایون په افرازولو کې داخل دي نو په مجموع کې د ترانسپورت اف کلسیم ایون او هایدروجن ایون په انتقال باندې خبرې وکړې هایدروجن ایون د هایدروجن پمپ په کډنی او په معده کې شتون لري او د دې باندې خبرې وکړې چې د کومو اهدافو لپاره دغه موجود دي نو ګرانو محصلینو سیکنډري اکټیو ترانسپورت باندې به ان شاء الله په بل لیکچر کې خبرې وکړو خوشاله شئ بیا ولرئ په موخه مو ښه